أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِ فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى قَالَ رَبِّ لِمَ حَشَرْتَنِي أَعْمَى وَقَدْ كُنْتَ بَصِيرًا اغه دا ترغیب القران باندې کړه چې قران سره ځان موافق کړي قران ته راشي قران ته کې نه وي زمای عزتمند مسلمانانو ورونو کشرانو مشرانو دلل نه رنځ دین راغلو ملګرو دلته چې په کوم مقصد جمع شوی اغه مقصد دی د اعلی کتاب اختتام در شهزاد زمونږ دا ډېر لوی خوشحالي ده دا لوی دا لوی دا عظمت او د شوق موقع ده چې الله عزت زمونږ په دې موقع باندې جمع کړي یو زمونږ استاد محترم حضرت شیخ صاحب 1995 نه غالباً دلته د قرآن کریم خدمت چلې کړې دی تر اوسه پورې د هغې ثمره ډېر په بلند سره ډېر په شوق سره محبت سره روان دي مخکې په مخکې ځي هغه قرآن کریم ته نارینه هم زده کړو ماشومانو هم زده کړو نارینه وو ټولو زده کړو کم سری چې حضرت شیخ صاحب سره په درس کې شرکت وکړي نو هغه له الله رب ډېر لوی علم ډېر لویه درجه ورکوي خو چې څوک د حضرت شیخ صاحب سره درس کې شرکت نه وي کړی نو هغه د لوی درجې خاوند نه شي جوړېدی مونږ ته مولانا صاحب بار بار ترغیب راکوي چې درس ته راشئ دوره تفسیر ته راشئ ختم ته راشئ خو مونږ زیات اهمیت نه ورکوو هغې خبره حقیقتي صحیح ده چې کم کسان حضرت شیخ صاحب سره په درس کې شریک شوي دي نو هغه لوی علما دي هغې لوی مقررین دي لوی علما کرام دي زمونږ استاد محترم میشن شوق محبت سوچ دا تر دغه پورې دی چې یو قسم د الله کتاب نه محرومه پاتې نه شي هغه په درې درسونه کوي درې ټیمه یو ورځنه درس وي هغه د چا لپاره دي چې څوک فارغ وي نږدې وي نو هغه د دې کې شرکت کوي او دویم د هغه چا لپاره دي چې هغه د لرې ځایونه نه وي هفته وار درس ولیکي نو هغې کې شرکت کوي او دریم بیا دوره تفصیل وي چې هغې کې غون قرآن کریم اختتام ته رسېږي ټول قرآن کریم هغه ختمېږي نو زمونږ استاد محترم میشن قرآن کریم عوامو ته ښودل دي علما کرام هغه خو قرآن کریم زده کړی دی زمونږ د شیخ صاحب نه کوم ایات چې ما اوس په دې ایات کې فرمایي چې کوم کسان زما کتاب نه مخ واړولو زما کتاب یې زده کړلو او بیان یې نه کړو یا یې نه زده کوي کینې نه ورته نو دې خلکو له به ګذران تنګ کړم ژوند به ګذران به یې تنګ وي ګاډي موټرې به وي بنګلې به وي لوی جرادونه به وي خو زړه به یې پریشانه وي زړه به یې خفه وي یو سیک هندو د مسلمان نه تپوس وکړو زما زړه پریشان دی ډېر خفه وم هر وخت په ټینشن غمونو کې وم څه داسې کار دی ما ته وشي هغې ته زه خوشحال شم د ژوند نه تنګ شوی یم نو هغه ورته د قرآن کریم بیان اوره قرآن کریم تلاوت اوره وي ما کله د قرآن کریم تلاوت چالو کړو نو وېسمې زړه ته سکون وي زړه مې خوشحال وي زړه مې مطمئن وي نو دا دومره د سکون کتاب دی علما کرامو بیونونه وکړه او خو ښایسته بیونونه ماشاءالله مونږ باندې ډېر اثرات وکړو ډېر خوند یې وکړو خو مونږ چونکې ډېر کمزوري یو ځکه حضرت شیخ صاحب سره زما درس کې نه پاتې شوي نو دا غایت کې الله فرمایي چې کومو خلکو د الله کتاب نه مخ واړولو نو هغې ژوند د ګذران به یې تنګ وي ومن اعرض عن ذکري او چا چې مخ واړولو زما د ذکر نه نو زما د کتاب نه چا چې زده کړلو تاسو علما شولو اوس تاسو د سورې فاتحې نه تر ناسه پورې قرآن کریم بیان شو
کوم حضرت شیخ صاحب درس کې شریک شو نو ټول باندې دا لازم ده چې دا مخکې بیان کړي خپل علاقو کې خپل بیټکونو کې خپل کلو کې خپل جماعتونو کې او چې چا چې نه زده کړي اوس اغلی دي درس اختتام ته دعا ته نو هغه ته دا عزم کې دا اراده دې وکړي چې مونږ به انشاءالله قرآن کریم زده کوو ځکه چې په قیامت کې به هغه لار بې عزت دونه راپاسوي سترګې به یې پټې وي کتل به نشي کولی نو هغه تپوس یې کوي چې لار بې عزت ما په دنیا کې سترګې وې نن دې ولې داسې حال کې راپاسولم نو الله زیاته وي حقیقت هم داسې دی تا زما کتاب دې راغلی وو خو هغې نه تا اعراض کړی وو مخته یې راغلی وو دې تا هغه کې سوچ نه وکړې ستا علاقې ته ستا کلي ته ستا علاقې ځای ته یو بیانوونکي دې راغلی وو خو تا هغې بیان ته غوږ نه وېښې هغې ته تا نه ته نه وکړې پنځه منټه کې لس منټه کې تا سره درس کېدو ته هغې ته وزګار نه وې او د دنیا کارونو ته چین ته جاپان ته سعودي ته یو مل ته بل مل ته تللی شوې خو د الله کتاب دلته مرکز ته شاټن ته یو ځای ته بل ته نه شوې تللی پنځه لس منټه نیمه ګنټه ټیم دې ضایع کېدو حالانکه ځای قاتل نه وي دا الله رب عزت دبل به ورکوي دا به الله دوچند ورکوي چې کوم اوس تاسو باندې الله رب عزت رحمتونه ورېږي تاسو افضل خلک یې غوره خلک یې نو کوم چا چې تاسو زده کړلو نو هغه به دا زموږ ده چې هغه به یې مخکې بیان کړي دا به مخکې خلکو ته ورسوي دا زموږ هغه شیخ صاحب او زموږ د علما کرامو د مشن دي نو کوم کسان چې نه زده کړي امیان دي نو هغه به الله کتاب زده کړي هغې ته به کښېني ومن اعرض عن ذکري او چا چې مخ وړل زما د کتاب نه فإن له معيشة ضنكا بشيكنن دل بوي جوان دا گزران تنگ جوان بای گزران بای تنگ وي خپی سی بور سوی مال بور سوی جداد حال هر سب بور سدیر وي او خپل بوي رشان بوي جوان دا گزران بای تنگ وي کلتا سکران کریم او رای درس او رای نصرم خوشحال مطمئن بوي خوشی بینز ملتا دا دنیا پا گرنه که مصروش بیا بخپا وي قال ونحشره يوم القيامة أعمى او پورته به کړو د لاره په ورځ کې مات باندې روان نو کم کسان چې دا کتاب ته نو ناس یا زګری نه و ناس زګری نه و ناس نه ورته یا چې زګری و هغه به انکار نه و نو هغه په قیامت کې لار بزر روان را پرته کوي ته پورته کوي نو موږ به صدا اعظم کوو دا رده به کوو چې موږ به دې خبرې نه ځان ساتو چې لار بزر موږ په قیامت کې روان را پورته نه کړي نو دا زموږ ان شاء الله الله رب دې موږ له دې خبرو باندې عمل کولو توفیق ورکړي وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين جزاكم الله دا زم درس ملګری واج الله سے اغي تاسو ته د قران کریم طرف ته ترغیب درکو چې قران عزت کوي قران بیان کوي په دنیا کې به اطمینان درته ملوش او په آخرت کې به د الله دیدار آبه در نصیب شي که قرآن هم ازده نه کو قرآن هم بیان نه کو په دنیا کې به هم گزران تنګي او په آخرت کې به د الله د دیدار نه محروم پاتې شي الله دې موږ ته د قرآن د زده کړې او د بیان دواړو توفیق را نصیب کړي دې نه بعد د بیان دپاره د خپل درس ملګري له مولانا زین صاحب لا دعوت ورکوم چای راشی تاسو ته د قران نه بیان وکي